ګرځېدو ګرځېدو خو مې دا ملا او دا خپې دواړه ماتې شوې. خو دلته لږه دمه کومه چې دمه شمه نو بیا به له خیره سره سفر شروع کومه. دچی پټاپه زما رايخ نشو دچی پټاپه زما رايخ نشو نو د بیا ودنه نه د بیا مړ دې واو وزا مونږ به مخ پات کی نو رايخ بشي او کامرانا السلام علیکم وعليكم السلام علاقة دارة توايا چه چار تراواني او پا دي کارپوي سكي نارشتيا پا دي باتون دي پالشتكي لوتا سكي پا دي لوتا كي او زما ده طول جوان مستقبل تغزكا چه پا دي لوتا كي تير زبرتستا ماستا پراتي دي او پا دي مستو كي لان دي يو سيس پروت دي چې پاره به زه د خپل ټول ژوند مستقبل ښه کومه. لکه کامرانه چې کوم دی مطلب دا دی په لوټه کې او مستقبله پوهه نه شوم یاره. او که نه په دې کې لاندې پوره یو روپۍ پرته ده او په هغه یو روپۍ باندې به زه ځان له زبردسته چرګه واخلم. نو چې چرګه واخلم که نه نو چرګه به رالاګې واچې عمران خاني ده عمران خاني او مړه ټوله هر څه په تندر خو چې کله راله چرګه انډه واچئ نو په سبا له به بله واچئ لکه کثاخت به وکړله زما درنه خبره خو واوره مړه چرته ځې سړیا نو چې درې ورځې پوره شي نو درې به واچئ نو چې کله بس لنډو مې درته خدای خدای چرته په دې ببر سر کې سپږې ومکه خبره کوه چې کوم دی مطلب دا دی خبره خو واوره که نه یار نو چې کله لس ورځې پوره شي نو لس لکه ودرېږه قصه کوه خدایه پاکه ته لږ صبر وکړه یار موږ له دې پرمزمو درد کوو نو زه په شلو ورځو کې به شل دانې انډې واچئ یره ګره که څه خدمت وکړ خو هم دې بیا براله چرګه کوړه کشي چې چم دې ګوره خو څه خدمت وکړ آیا پاکا اوس به ما قصه ختم کړی وې خو ته لږ ودرېږه پزې نو بیا براله په شلو ورځو کې شل بچي وکي نو چې شل بچي راله وکي نو به بیا لږ راغټ شي نو چې اکل راغټ شي بیا به ته چرګې جوړې شي لکه تخلیه ته کوم مسالې راته کوي کیسه ختمه کړه شابه یاره ختمومه خدا سي وګت مستقبل پکې ده کنه یاره او کنه نو چې کلا غا غټي غټي چرګې ته جوړې شي نو به خرڅې کما ځان لبه پی بي زوا خلما یاره که مستقبل دې او ته مستقبل پیجنې نه نو څنګه درته وایم یار بیا به زه یو غټ ګجر جوړ شمه چې کوم دی مطلب دا دی او که نه هو دغه مستقبل اوس وخت کې ده نو چې کله غټ ګجر جوړ شم که نه په دیره کې به ناست یم غټه حجره به مې په هغې کې به ناست یم او مړه دې کې به زما یو واته میخې چې واته میخې وي نو واده به مې کړی که نه
چې واده می کړی نو یو زوی به می شوی ها زه خو به می بیا هم غټ سره کړم خبره واره بلې کې سره تکو یو کار ولې نه کوم ته لګ را پاسه خبره نه تکو لږ صبر وکړه کنه یار خبره واره مړه دی کې باندې کلونه تیر شوی خا تا وره په یو ځل دې د مستقبل ولې نه را وباسو الکا دا سوچ دي سيو خدایا پاک خی ولاګه پی خو نه باسا تا خو تا د لاس نه ټول مستقبل ته وو برباد شو څنګه مستقبل چې کم دی مطلب دار خدایا پاکا تا د لاس نه دماغ ټول ګجری ته وو برباد شو خو ګجری اوس په می پینځه شپږ می خوي ایو ته مو واده وې تا ډانګه لک مال لاکا یو په می واده وې او یو په می غټ پات زوې وې لکه نو ما به د سګړی دی له خدای بندا ولی را له په خو کې راتلې No.